बदल रही है तकदीर पाकिस्तान की, बदल रही है तकदीर पाकिस्तान की। इंसाफ होगा, शफाफ होगा, मजदूर अब खुशहाल होगा, तालीम सस्ती भी आम होगी, किसान भी अब खुशहाल होगा। रंग ले आई मेहनत कप्तान की, जग देगा मिसाल पाकिस्तान की, बदल रही है तकदीर पाकिस्तान की, बदल रही है तकदीर पाकिस्तान की। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एमपीए व कबाइली सरदार मलिक शाहमुहम्मद खान ने कहा है कि मुहालिफीन खुद तो 70 सालों में अपने घर की गली पुख्ता ना कर सके, लेकिन जब हमें अल्लाह ताला ने मौका दिया तो पहले मेरियान रोड, फिर तहसील बका हेल और अब जानी हेल सब तहसील के खिलाफ साजिश करके कौम को तरक्की से महरूम रखने और अंधेरे में रखने की कोशिशें कर रहे। سیرپا جنی خیلنا پکا خیلی ہاں مشرتبا مانی و قدری جی سیم رکو شاید جی جنی خیل وی دم رکا در دم کو جی کلا بدا تکلیف پر غلائی دائی پاری غیب ریزی سکھ نوی سر اللہ یا مجھے تکلیف پر غلائی دائی بے پکا خیل کو امدتا اون نظر شوئی دی ویلی جی دا دے ہار چاہی الیکشنی نازا پا 2013 کے امپلیئے جوڑ جانی خیل موتا سڑی نو سو ووٹ رو با آغا اے مو پا ذہن گداوا چی موتا جانی خیلی ڈیر رو ووٹ رو دا ووٹ ویرتا پول شوائی کامو 15 سو دے ادنان مو سڑی نو سو دے مو زنی بولنگی نا مو گٹا لیوی پا مالی خیل میں یو بولنگ گٹا لائیو زا چی کلا چاری مکڑے دی زنی خیلی دے پورا چی مو کیم سوچو اے زنی خیلی کمی چاری نسکا تو سار دان کڑی دی ادنان پر پل وقتی دیئے ہو کہ تس کو نظیر کے آگا دیرے دی بلی جی تس تا مکہ ہچا نظیر کڑی دی زنی خیل پک خیل ممن خیل دتا چانخ پل حق ندے ویر کڑائی ای بانی نا ما واحید دو ایر ولو رو و زواحید بسائی دی بانی طرف تو چکلا ایم پی اے میں نے جوڑ سن مشتس تو اوٹینا ویر کر شب پہ انتفاق کہ تو بیرتا مخ کے کذا مسئلی بیرتا وکڑے میرو بیر سرا وہر جاڑا دا جذباتیو بھی پدا جی دے روس دے امریکی دے شاہیدوں نے خبرے رنشتا ہوں خاص سے میرو بیر سے جذبکڑی میں چکرا الیکشن ہوشا خان کو امیر نورکش نو دا دے بود بیلا سام پال دائی رنی سرانگی جی پتی چی جوڑ شا پتی چی دوا پلی نا نیرہا دی پہ شکتی بننے میں توستا پال وکر اپرول یہ روغہ ٹینڈر یہ لگی دا دی دی پہ اخبار کے دیتے تو پہ پخر زونی خیلتا آئے چی شام آمد صرف یہ پلکائی مشتا ندائی گڑائی پہ شکتی یہ پلکائی ردائی گڑائی دے دا پتے چیچے دی دا دی چا دی مشتوز بانی تا نرسی مشتوز غام شو دیتا نرسی دا روڈینا پہ اکشا پہ زندے میں ورتا وکا کہ پہ اکشا روڈ سے پال دے دائی کہ ابر آدائی کہ پہ خائی سورا میرے لیتا ہوڑے ایک انا سپیش کلومیٹر روڈ شوائی دائیں و دا روڈ سے جانی خیلتا ہو بسے دے تانگے دے پلانا لاس کلومیٹر مومیس وکا و ایک سرا پا خائی سورا پال لگیا دائیں خائی سور دے ٹپی سرا چھے پابنے جنی خیلتا پیخ روڈ ہو جی رینی دا جنے منصوبے توس خابار نہیں ہے توستا چھے کیمے منصوبے مو شیری کریے دی آپ بلے یہ توستا یو ورنا چھے درے ورا جوٹ کستا ہے آگا نشکڑا ہے اے بل صاحب کا ایم پی اے یونیم دوا آرابا سکام ایمو کو خیال تھی یونیم عرب فانڈ یہ بڑھائی دے چکیم سکولی نار بڑھی پی یا روڈ وان بگ واقع وزد سیرف دی جانی خیل کوم روش منا یسو کو کھڑے چی پا دوار ابا نا جیو دے نئی بیزن دیر سی حسات نکب یا منا پوتے دے تاثیل مو چکلا با نیسے شور وکا مو ارتا دوام تاثیل وکا دے میں اخبال گوشی کرل جانی خیل آوال دی نیرار سر بھی چکلا سب زمان دیتا تحصیل ملاو شم و دا یقینی ہو شم چی شاہ آمد مشتہ دوام تحصیل ہوگا ویلی چی دیا یو ورکو وام مو ورکو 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 ورکو
ټول قومینا زخبل ګڼه عوام چې دي دغه سره چیرې غسا نه کړه زید نه کړه نو بیا دې جانی خیل ته وو چې ته خپل وزیر ته لوټ شه یا په چار دا وا چې جانی خیل دې نیران ته پښتنه کړې وای چې سب زمانہ پرین خو دې په موټ ډېل وو یو نن مې نظر سره پرېږ دې بیا تور ری اغنا و په چار هغې نه بعد چې وزیر قوم مو کله تاثیر جوړو چې په کیم دي کې جوړی دي نو مخامخ یو ورګړې دې بلا ایسو نو چې پکا خیل نوم ملي راځي پینځه کونسلې فیصله وکړه چې په آزاد منډۍ ته تاثیر جوړ شي نن ممن خیل چکشی ور تاسې کاسو دي کوم نه ممن تل کوم نه سلویر پینځه لاس کاسو دي دورا نه کاستا یا دې کومي وطن پارټي کاسو دي چې داغا میر دې په وزیر تحصیل سره پکا خیل تحصیل سره میر نه پوتې کړي میر باندې ته شامل کا ورنه تاسو په دایو ټکی پیاو وو پتوس نا مخ کی پکا خیل دا شو محمد په دې اعتراض نه وکړو په پتونا مخ کی پکا خیل دا وروستای نه شي دا چې تحصیل چیرې نه وی چې نیم دلتا وی په باندې یو وی نیمه یو وی ا ته په میونس کې بل تحصیل دا پکا خیل تحصیل تا مجبوران زده کوشه کوي نه شو کنه وی چې مو میریان کوشه کوي شو تو ته به ویلو اجازه اچھا سره ګرځې دې لکه مو چې سرنګي دوی شا مو مش خیل هغه وو چې میر زړه تحصیل سره پرېږده سوی راغل او ټول کوم مشرون مر وغوښتل چې که په زړه کې خوښ وستی که په میریان کې خوښ وستی که په پکافیل کې خوښ وستی چې کومه فیصله تاسو وکړې سره شاه محمد فیصله ده دی وو چې میر په زړه کې خوښ دي دوا سره په خپله مرضي په زړه ته ګرځ کړه مو ته کومه فایده نقصان دي خو ټول وزیر مو ټول په یو ځای کا وزیر دی وزیر سیای دی دا ځنه شکړای چې وزیر زب نیم باندې چې تا ویل او نیم یې ویره پرېړتا سبو دا وزیر په مو څخه زیاده کو چې زه خو نه پیدا زه خو چا خط کړای وو ته دا مو شنه خط ویلې ورکا دا مو مستقبل دی ویلې ختم کو دوا یونین کونسل پکا خیل دی دوا جنی خیل دی پکا خیل په تو نه کیم زی گاډا کړی دی چې تا سبو نظم جوړی دی یو یونین کونسل ممن خیل دی چې څه عوامه فاشکو نظم جوړی دی دا نه چې شوماتو جوړی دی دا عوامه فیصله دي تو فیصله او چې کی اکثریت وکړه لکه امو ډیر خلک نه پوښتنه چې شوماتو جوړ شي خو چې عوامه اکثریت فیصله وکړه ا فیصله روغله شوماتو جوړ شي یمته دا پته نه واکان سره چې عوامو کی مو فیصله کو خو چې کله په 25 جولای کی مو فیصله وشو هغه کچا بیا نشو کباد بیا نشو بدلاوه لیکن میں نے حرم شریف اور عرفات کے میدان میں قوم کی ترقی کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد کی دعا کی تھی اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے دوسری مرتبہ اپنے حلقہ سے نہ صرف ایم پی اے منتخب ہوا بلکہ اپنے صوبائی حلقہ کے لیے دو تحصیل اور ایک سب تحصیل منظور کر کے پاکستان میں ایک نئی تاریخ رقم کی ہے عوام کی پاکستان تحریک انصاف میں روز بروز شمولیت وزیراعظم عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف پر عوام کے اعتماد کا اظہار ہے ان خیالات کا اظہار انہوں نے ملک مویس خان جرگہال میں جانی ہیل سے تعلق رکھنے والے کارکنوں کی تحریک انصاف میں شمولیت کے سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کیا تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تحریک انصاف قبائلی علاقہ جات کے صدر ملک مویس خان نے بھی خطاب کیا اول دے شمامات خان اور دے وحیدہ جی چدا میر دے ون خان کے پیش آنے وحیدہ جی میر دے بانے جرن سے ڈری دے دے پی ٹی آئی وہ شمامات خان خوال الحمدللہ ون خان کے پیش آنے چے مقشہ منسٹر پتہ شوائی دے وہ ویس پا موقع ہاں ایم پی اے دے وہ دا سے ایم پی اے دے چے بطاری کے ہاں دا سے ایم پی اے دل مدر گلا ہے زکا چے دعا ہو رہا جوڑا ول او دعا ہو رہا گاٹل دا دے علا میرا بانی دو خدا دے دخپل یو اخلوص تا اخلق سرا و اخلق دا سرا اخلوص ہوا چے خدای پاک دا میرا بانی بیا ہو رہا بیا ہے گنا بعد دے دنو دے جانی خیل قوم چے کیم نو جوان تفکائے او نم تو سدا خال کر غلائی دے شمامات خان زده دغه خلک ها ډیره شکریا ده کوم د خپل د جانی خیل قوم د نوجوانونو بیا د مشرونو چې ډیر غلی دي او چې کوم خلک میر نه پیټیا یې لشکي په مخ کې واخه ګاډه واډه شولا ونن د شمولیت پروګرام کو او ډیره ترغلی دي د میر د ځګیتا
خود شمامت خان سراده ملاوش ول یا شمامت خان ده سره ملاوش زده تا خیلی را شکریه دا و خدای پاک بیایی چه په اتفاق و به اتحاد که چه چه کم کم ده کم خلق اتفاق بی از ده غنه بی مورد غنه مشکلاته نا بچت کون نو انشالا میش چنن دا کم در خالتا ایدا ندی خلی چه دا اوڑ کی دی یا دا جنی دی یا دا مشورون دی ایدا که سرا انشالا چه پیرا پیرا خاندانی ندی دیک تو مخشو یا ده میر را ده پی ٹی آئی ورکرونه نا یا ده مونا غلطه شویی یا به شمامات خان نشویی ویده زبست به برمالاوی آیا و چه آقا پشتو که نکل نایی چه تیره ویره دامه مخشو توستا همیلی دیده تا همیلی دایی بس روگای غلطه ده غاس انسان نکیجی و غلطه ده غاس بیا خلق سر بخشی ها چیارا ده غلطی وشو لباز ده ماف و ده شا خبره هندو با گیله و با غابند و میشتو سنسر را گیری چی یا مو خلطی کری دو زم شاری هم دی پی ٹی آئی یا به شمامات خان نشوی یا به تو سن ورکت نشوی یا به دمو دو کوم نشوی بی ده کسی بکرزی برحال نن پا موقع بنده ده میش پا بانی که مشار دی پی ٹی آئی اکا دای تک تو پا عمر که پا مونا کام دای پا واحیده جینا کام دای نور پی ٹی آئی مشرون ناکامی پا عمر که خونن که پی ٹی آئی که مشارده پا بانی که یا شمامات خان دای و زخپل داوی آئی چه شمامات خان تا داوی آئیو چه شمامات خان ده میش پارسی نه که ایسا نشتا پا خدای مرا بانی کردی دو خدای دمو را در من دو که تو سره دا دمو کار کن دا دمو کن دا نمیم نور دیر خلق رغلا دا شمولیت کودا داوی آئی چه میش رو پا کن که ضرورتی نه هدی و دو ورکر خاص کن ضرورتی نه همی خود دست ضرورتی نه چه ورکر بلدنگی نه گولی ها ورکر وده وده مسالی وی و ده ورکر خیال پچار دای ده کارکون خیال پچار دای چه تو سرا کارکون بی تو سرا ورکر بی ثبوت تو ملا مضبوط ہے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تحریک انصاف ایف آر بنو کے صدر ملک مویز خان نے کہا کہ جانی ہیل کے لیے ایم پی اے ملک شاہ محمد خان کی جانب سے سب تحصیل سڑکوں اور دیگر ترقیاتی کاموں پر ملک شاہ محمد خان کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور ان سے جانی ہیل کے لیے مزید ترقیاتی منصوبوں کا مطالبہ کیا جبکہ تقریب سے جانی ہیل یوتھ کے صدر شہید علی خان ملک صدحان ملک کلیم اللہ عطاولہ اور ضیاء الدین نے بھی خطاب کیا اس موقع پر ایم پی اے ملک شاہ محمد خان نے تحریک انصاف میں شامل ہونے والوں کو تحریک انصاف کی ٹوپیاں پہنا کر پی ٹی آئی میں شمولیت پر مبارکباد دی